في أصول التفسير ده سلور دي هذا غينم ده دوو ذكركو جي تفسير القرآن بالقرآن معنى قرآن كريم يوزي كي إجمال كرده و بلجداغي وزاحت كرده دوهم قرآن كريم دي و مسألة وزاحت نده كرده او داغي وزاحت رسول الله صلى الله عليه وسلم كرده يدي تفسير القرآن بأقوال النبي صلى الله عليه وسلم يا بالأحاديث دريم مقام أغدي تفسير القرآن بأقوال الصحابة تفسير الصحابي متويخ ندا تفسير الصحابي دا دو قسم ده یو دا یو صحابی کرده دو صحابو کرده یا دیر اون را نقل ده خی اختلاف پا کی نیشتا ده نو دا دا اجماع پا حکم کرده او دیکی خو دا سر اختلاف نیشتا ده اهل سنت والجماعت دیکی اختلاف نده کرده چه دا سی مقام کی تفسیر دا صحابی قابل قبول دے بلکہ بعض محدثینو حاکم والا ویلی نورم وسر مرگتیا کرے دا چہ تفسیر دا صحابی چہ صرف تفسیر ویخ زیبا زیبا بیا ورنو ماتا اس تو ہوئے صرف اختصار سر ور دا خپل بیا قرآن کریم کے دے وضاحت راضی خواہ د ټولو څلور واړو هغوی دا په حکم د مرفوعو کې دی تفسیر الصحابي لکه هلته تاسو ویلي دي چې بعضې اوقاتو کې موقوف حدیث دا حکمن مرفوع وي کله چې د هغې تعلق د فتنو سره وي راتلونکي احوالو سره وي آغا مسائل سری چھے آغا پہ اجتہاد باندے نمالیمی گی چھے اجتہاد دا مجتہل در پہ دخل نہیں نو دغا سے اقوال دا صحابہ آغا پہ حکم دا مرفوع کیلئے نو حاکم آغا سر بیانور موافقت کردے چھے تفسیر دا صحابیم دا پہ حکم دا مرفوع کیلئے چې کله په حکم د مرفوع کې شو نو مرفوع خبره پرون خلاصه کړله هغې نه څوک انکار نه کوي موږ دا دویم صورت دا په دغې باندې محمول کړي چې کله صحابي په دې کې متفرد دی یو صحابي رانقل دي یا دوه او که د ډېر نو رانقل دي نو دلته د مرفوعیت نه علاوه یو بل حکم دې ته متوجه کیږي چې هغې ته اجماع الامه وي اجماع دوه قسمه ده چې یو قولي ده او بل سکوتي ده نو که قولي نه وي سکوتي خو ده چې کله مخالف قول نشته دی اجماع د دلائلو د شریعت نه یو عظیم دلیل دی او د هغې اثبات هم وروسته قرآن کریم خپله کوي سورة نساء کې به ووایو نو تفسیر د صحابي دوو حصو ته منقسم کې چې دوو دریو څلور نه رانقل دی او مخالف یې نشته دی
یا د ډیر نو را نقل دی اختلاف پکې صحابه و نه دی کړی نو دا به اجماع وی په اجماع کې دغه دو قسمو کې هر یو عقیدی شي او چې کله د یو تن دو نه دی او بیا منځ کې لږ اختلاف هم شته خپله د صحابو نه را نقل دی یو صحابي یو تفسیر کوي بل صحابي بل تفسیر کوي نو بیا به لږ سوچ پکې کول پکار دی ځکه وروسته به راشي سورة دخان کې انشقاق القمر چې دغه ځای کې د اکثرو مفسرینو او سره د صحابو و اقوالو هم را نقل دي چې هغې وي دا د آخرت هغه مراد دي او عبدالله ابن مسعود وی نه انشقاق القمر هم واقع شوی دی دخان هم واقع شوی دی او په هغې باندې دلایل ذکر کړو سخت غوسه شو نو بیا وروستو مفسرینو دغه قول واغسته دا د دې یو صحابي دا قول یې واغسته د نورو هغه پرېښو ځکه هغه مؤید و څه په قرائنو باندې لاحق سابق باندې څه د هغه علمي مقام داسې و څه ورسره مستدلات هغه ذکر کړل نو داسې مقام کې و بیا سوچ کړه چې تفسیر د صحابي یو هغه دی چې موږ یو تن دونه را نقل دی او نورو نه څه نه دي را نقل یا د ډېرو نه را نقل دی اختلاف پکې نشته دی د هغې یو مقام دی او دویم هغه دی چې په صحابو کې اختلاف دی چې یو صحابي یو تفسیر کوي بل بل تفسیر کوي دا ابن تیمیه رحم الله دې دپاره یو قیدې ته اشاره کوي چې کله یو لفظ مشترک دی نو هغه مشترک لفظ یو مفسر یې یو مثال ذکر کی بل مفسر یې بل مثال ذکر کی بل مفسر یې بل مثال ذکر کی مونږ خلکو ته پته نه لګي مونږ وایو یو مفسر یو تفسیر کړی بل بل کړی بل بل کړی مونږ ته اختلاف کړی یا په حقیقت کې اختلاف نه دی د دې لپاره مثال دا د سورې فاتحې دا وروستو آیت کریمه دی غیر المغضوب علیهم ولا الضالین چې حدیث کې د مغضوب علیهم مصداق ذکر کې یهود او د ضالین مصداق ذکر کې نسوارا دا غي باوجود درستو محدثین لګیا دي حدیث شته دی بیا مفسرین وی او علما نور مسره په دې کې اختلاف نه کوي چې د دین علاوه نور مصداقات یې هم شته هغه وی دا اصل کې عام لفظ دی دا حدیث کې بطور مثال دا ذکر کې چې دغه د مغضوب علیهم یو مثال دی یا د ضالین یو مثال دی نو داسې اختلاف کې دي چې خود اختلاف نوع ته بګوري آیا په دې اختلاف کې څومره پورې چې مون کوشش وکړو ورننوځو او د دې یو حل روباسو دا اتفاق تی جوړ کړو دا بل کوشش غواړي نو چې کله د صحابو منځ کې اختلاف نشته دی یا دغه څه مونږ مثال ذکر کو اختلاف شته خو یو قوی دی په نسبت سره بل تا نو دغه قسم روایت به بیا په حکم د مرفوع کی وی اوبه نه رد کیږي او هغه باغ استری کیږي دی کی ډیر واقعات خلا حدیثو کې ذکر دي ورستو علماو هم ذکر کړی د تفسیر کې هغه مارا نقل کړی دي ابن کثیر ورون چې ما تاسو ته لاندې حاشیه والم ډیر تفصیل کړی دی چې د صحابي قول لا
په دې باب کې ولې اعتبار دی. دا اصل کې تعبیرات مختلف دي لکه څنګه چې هلته په اصولو د فقه کې وایي کنه چې اصول د دین یا اصول د فقه دا څلور دي، نو هلته هم دا څلور ذکر کوي. هغه په طریقه د استدلال دي، معنی مسله درته پیش شوله نو ته به د څه شي نه استدلال کوې اول. نو پرون ما ته اوس ته وې احناف وی قرآن نه، شوافی وی نه، حدیث نه، چې کله پکې اختلاف دی او چې اختلاف نه بیا خو سم باک نشته لري. نو اول قرآن، بیا حدیث، بیا اقوال الصحابه یا اجماع هلته کې ورته هغې وی، او څلورم نمبر کې قیاس یا رائے د مجتهد. التم دا سلور تعبیرات دی، دا وغه یو شی دی، خدا غزه مناسبت سره ته دغه تعبیر کړی او د دې سره مناسبت سره ته دا تعبیر دی. دا درست بیا دا مسله واضحه کړی ده چې اجماع تلل شو قیاس تک، نو هلته پکې دا مسائل بیا چولی دي. نو د مسلې اصل بنیاد هغه دغه دی چې اول قرآن دی، بیا حدیث دی، بیا صحابه کرام او اقوال په دغه طریقه باندې دي. او جمع په بیان کړه چې را حدیثو کې وضاحت وشو نو د صحابي قول لره پکې څه دخل پاتې شو. یا دا څلورم چې دا ورپسې مونږ وایو چې هغې ورته قول د مجتهد وي، مونږ ورته تفسیر د تابعي وایو. د تعبیر کې دغه فرق دی، نو دې ته پکې څه ضرورت پاتې شو؟ نو هغه پرون ما ته اوس ته خبره خلاصه کړله چې ضرورت دا دی چې د صحابه و چې کوم ذهن و کوم فهم دی هغه خو د عام امت غوندې نه دی، ځکه هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس کې پاتې شوي دي. خپله دې کې د عبدالله ابن عباس او د عمر رضی الله عنه هغه واقعه عام بیا دلته را نقل کړې ده، محدثین هم را نقل کړې ده چې د صحابي فهم له ولې اعتبار دی. رسول سولیان هم دغه ویلي چې فقهاو د صحابي فهم له اعتبار ورکړی دی، مفسرینو د صحابي تفسیر له اعتبار ورکړی دی، او محدثینو د صحابي قول چې ته موقوف حدیث وي اعتبار ورکړی دا ولې. نو دا هغې وجه دا ده چې مونږ د هغې دپاره پرون مثال ذکر کړو چې قرآن رسول الله صلی الله علیه وسلم اول مخاطب کړی دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه پویا، د هغه علم خو د ټول امت نه اوچت و، او هغې باب نه چې العاقل تکفیه الاشاره. نو دې وجه نه بس هغه په قرآن باندې پوهېدو، لږ تفسیر ته محتاج و چې کوم تفسیر ورته قرآن کړی دی. صحابه کرام هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې فهم نه لرلو، نو هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تفسیر ته محتاج شو. پرون دا خبر موږ وکړله، اوس نور امت دا د صحابه غوندې فهم نه لري، بل دا صحابه چې کوم مجلس کې ناسته کړی ده دا غینه خو موږ محروم یو کنه. دا د صحابه او فضیلت دوه قسمه دی. روستو سورۃ توبه کې به ته اشاره یو، والسابقون الاولون. نو دا سبقیت دا د دې کسبی دی، او اولیت دا وهبی دی. که الله اول په دغه ځای کې دی پیدا کړی دی، او د رسول مرګری کړل، او سبقیت دی خپل کړی دی، نو د دې اولیت د وجه او ثانیاً د سبقیت د وجه دی یو مقام حاصل کړی چې نور امت دا غینه محروم دی. لیکن علت اصل کې دغه دی.
نو د دې وجنه دی قول اعتبار ورکړل شوی دی ټول ورکړي فقاهت یو تعبیر کی محدثین بلکی مفسرین بلکی حاصل خواهی ہو دے او دغنا علاوہ نورم دیر شتا دے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما چی دا عمر رضی اللہ عنہ سر پدی باپ کی مکالمہ اکرلا آگے بالکل دا خبر دا سکرلا چی پڑھا کے اکرلا چی چاکی معمولی پوا و آقلوی آگا پی پوئے شیخ چی داولی دا صحابی قول اعتبار دے کیونکہ سوا چدا داول مقدم دے کری مشہور مقول چن ہم رجال و نحن رجال کن چاغم مجتہدین دی رستو تابعین و تب تابعین کی مجتہدین دی دا سوا چدا چد صحابی قول دا اجتہاد نمخ کرے دیکھ علت سرے فقہ اصولیان دا مسئلہ انت ذکر کی نو دی دا پارا دا دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما قول دا ڈیر مشہور دے ابو عبیدہ وغیرہ را نقل کر دے چی دا عمر رضی اللہ عنہ وہ عظیم شخصیت ہو ہر وقت دا امت دا خیر دا خیگڑے پا فکر کے پروت دے یو روز دی تو سوچ لڑ چی دا امت راتون کی وقت کی اختلاف کی دا بولی کی کہ یو شے چانی کتلی او سو وجم ولا نہیں ظاہری نو سڑی پر شک کی واقعی شکر چی دا بولی گیا سی کی گیا اس من خوک اتل عرصا منگے پستر کو گورو پک پلا پکی واقعی ہو نو من شک نکو او آغا وقت کیا بیا خاص کر دو عمر رضی اللہ عنہ وقت کی حکومت ٹول متحد دے کنا رعی و رعیت دوارا عظیم دی نو داغ سوچ پدی کار نکی دیکھ یو واقعیم ندے و بل سبب بولے نیشتا لے خوز در تخو احادیثو کی قرآن کریم اشاراتو کی ویلی دی چھ امت بے اختلاف کی واقعی کی گی درست بسور انعام کی رائشی میں اس پہ دے سوچ کے دے چدا اولی واقعی کی گی خواہ عبداللہ ابن عباس بسر اکثر ناس تو وی جی سے سوچ کے خواہ وی علی کے پتی سوچ کے ما چدا امت تا اختلاف بولی کی خواہ گلو سے سبب نیشتا رے اگو تو وی جی سے او خبرو کم وی ہو کم وہی خبر دادا چی آگی دا دی نصوصو دا نس قرآنی او دا نس حدیثی دینا با استدلال غلط کئی پرون گا اختلاف اسباب ذکر کرد وکنا درم پکی دارے چی نس یو دے تا سگور یو حدیث تے یو محدث یو مجتہد یو فقیہ تے یو شان استدلال کئی بلتے بلشان کی بلتے بلشان کی ناغو توی چونکی مونگا اختلاف زکنکو چی وحی راغ للا وحی سنگ راغ للا دا دی سبب دا نزول سو لاحق سابق ام گورو پستر گو واقع من پستر گو گورو نو دی وجنا مونگا اختلاف کی نواقی کی گو دیکھا دلتے یو سڑے راشی او آغا یو مسئلہ اوتا پوسی نو آغا مسئلہ چھ اوتا پوسل زوات جواب ورکما نو تازو زمان خبر نقل کے او آغا ماحول کی سوشو آسلی تا پوس پکم طریقہ کھڑے دے دینو اس خلق نا خبر دی عالم مجتہد داغی کار دا دے چھے دے سائل حالت تا بگوری حالت مناسبت سر با فتوہ ور کئی یو فقہ العام دے یو فقہ الواقع دے خپلد عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما داغن را نقل دی
رستو باب د قتل کی برائش علماء اختلاف دے چھے دا قاتل توبہ قبلی گی کو نقبلی گی تو لوی اختلافی مسئلہ دا عبداللہ ابن عباس حقوی قبلی گی دا داغ دیت فقه العام ہوئی عام قول داغ پا دیت طریقہ ہوئی یہ روز داغ اسی مجلس ناس تھے یہ سڑے راغے وی جی د قاتل توبہ قبلی گی او کن قبلی گی ما اوری دلی دی چی تاسو ہے چی قبلی گی دیو تو انہا نی قبلی گی قاتل توبہ نی قبلی گی سڑی تے جواب ور کر سڑی چی لڑ شاگردان اتراغون چو وی جی ولی دی خپل قول ندی رجوع کللا چی تا خوی دا قاتل توبہ قبلی گی وی نما خو رجوع ندی کرے وی تا چی دی سڑی تے دا جواب ور کر دی سڑی قتل کاو دا روانو چا سره دشمنی دی هغه قتل کو مانه تپو سوال کو چې دا قاتل توبه قبلیږي ما وته په دی وجه جنن نه قبلیږي دی تاسو کې فقه الواقع وي نو دا صحابه ټول فقه الواقع کې موجود وو موږ ته خو فقه العام را رسیدل دی نو عقید فقه الواقع او د فقه العام فرق کې موږ فرق نشو کولای ناغوتوی جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس کے چکل وحی راغلے یا آغی و حدیث ذکر کرے دے منتاقی لاحق سابق ٹول قتلی دی کو داغی الفاظ و جملوں کی پورا وضاحت نہیں خواہ واقعی کی موجود ہو منگا آغی واقعی نہ فہم واقع سو دی وجہ نہ منگا اختلاف لکو اور روز تو خلق صرف نس اوری نس گوری واقعی نفاقی ناخبر دی لاحق سابق قرائن انہیں ناخبر دی دے وجنا عقیب استدلال کے اختلاف کیو دو استدلال دے اختلاف دو وجنا با امت کی اختلاف راشی یو نس نبا یو عالم یو شان استدلال کی بلبتی بل شان کی بلبتی بل شان کی دا سبب دے اختلاف دے امت اول ساو خوصا شکا چی پاسا دا ندے بزوی زندے پاسی دم لڑم چې بغوسه شوم بیا به مخې نه راتلو چې لوړو سپا ماتوي تراشه لکه اعید علی کلامک هغه پرون چې کوم خبر کړ دا بیا را واپس کړه شبا وای ما او ته بیا په دغه طریقه چې ذکر کړو بس وی ډیر خوشاله شو او دعا را ته وکړه چې له سودا دلاله وکړه نو دغه قسم واقعات ټول په دې باندې دلالت کوي چې د صحابه او تفسیر لا د صحابه قول له ولې اعتبار ورکړل شوی دی تفسیر د صحابي نو دې سره تفسیر د صحابي یو خو موږ خپل محدثینو حاکم وغیرہ دا ویلي چې دا په حکم د مرفوع کې دی چې کله ځان للی او چې جمع دا اختلاف پکې نشته بیا خو هغه بل قاعده هغه بل نس وته متوجه دي کنه چې بیا خو اجماعي صورت جوړیږي نو چونکې نور امت د صحابه غوندې نه دي دغه دوه صفات د وجنه چې کوم ذکر کړ نو دې ته د صحابې د تفسیر ضرورت راغې هغه وجه اصل کې ده دا په دې ځای ودرېدل نو اوس دا سلورم مقام چې دیتو تفسیر د قران به اقوال التابعین وي دې ته په کوم ضرورت اوس پاتې شه نو دلته کې بعضو دینه تعبیر په تفسیر بر رائے سره کړی خو یو تفسیر بر رائے مضموم دی دیو جن چې دا نوم ور نکې نو دا بهتر دی خلق به بیا تفسیر کوي به داغه تفسیر بر رائے ممدوح دی نو تفسیر بر رائے دا مطلق واخلا و حدیث کی دغه سے مطلقاً قباحت ذکر شے دے نو دا سلورم تعبیر چې ماته وی دغه علما او تکړه دے دغه سوکو تفسیر بر رائے وی دا تی اوباسا
بیا بیا ته را غونډول ګران شي. بس تفسیر د قرآن کریم په اقوالو د تابعینو نو دلته کې به دغه مخکې وجوه نه وي. دلته به صرف او صرف دا یو پاتې چې هغه وخت کې مخکې مونږ وی عربي خو ډېره وسیع عجبه ده او بیا د قرآن کریم عربي هغه خو قاموس البحر چې ورته وایي که نه هر سړی په هغې نه ور رسي. نو تفسیر د قرآن، تفسیر د احادیثو، تفسیر د اقوال د صحابه و دا درې واړو ته مشتمل و. کله کله داسې لغت راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی پوه شوی، قرآن ورته وضاحت کړی، جبریل امین ورته وضاحت کړی. کله داسې لغت راغلی دی چې صحابه پې نه دی پوه شوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وضاحت کړی دی. نو کله داسې لغت راغلی دی چې تابعین پې نه دی پوه شوي، نو صحابه ورته وضاحت کړی دی. قتل عاز د حقیقت شرعي نه، دلته حقیقت لغوي او اصطلاحي موجود دي. خو دې نه بعد وروستو تبې تابعینو هلم جرا داسې الفاظ پاتې کېدی شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پکې اشکال نو، صحابو ته پکې اشکال نو، تابعینو ته پکې اشکال نو، وروستو تبې تابعینو ته پای کې اشکال و. چې دې لفظ سمانه ده مونږ په دې نه پوهیږو، علم خو روز بروز کمیږي کنه. نو د تابعینو تفسیر دلته په دې یو تعبیر باندې بي، بس صرف چې کوم ځای مشکل الفاظ دي د هغې علم په نسبت سره نور امت ته په عربیت باندې ډېر و. او دا خو واضحه خبره ده، هغه وخت کې عربي کې لا دومره رل مل خللونه نه و راغلي. نو هغې چې د عربیت کوم تفسیر کړی دی، لکه بړو زمونږ چې امام بخاري وایي قال مجاهدون، نو مجاهد تابعی دی کنه، امام دی د تفسیر په تابعینو کې، داغه تفسیر په دې مناسبت باندې را نقل کړ. داسې نور امثال شي چې تابعینو کې کوم علما داسې وو چې هغې تفسیر سره یو خاص ذوق و، د قرآن کریم تفسیر یې کړی دی او د امت علماو د هغې اقوالو اعتبار ورکړی دی. نو دې څلورمه وجه کې به صرف دا یو قسم وي چې لغت او هغې کې دواړه قسمه واچوه، لغت که د اصطلاح سره تعلق ساتي وکړو معنی لغوي ده، دواړو قسمو باندې په نسبت سره نور امت ته هغې ښه پوهېدل، او کوم حقیقت شرعي چې و نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د قرآن کریم نه علاوه صحابو کې اختلاف دی چې دې له اعتبار بیا شته او کو نشته دی، اکثرو پکې اچولی دی، بعضی پکې نه اچي، پای کې اختلاف دی چې هر د صحابي قول سره به حقیقت شرعي ثابتېږي او که به نه ثابتېږي. دا د دې پسې منظر دی، دا اصول دی په دې باندې چې ته روان یې، بس تفسیر به ته بالکل داسې لکه ذو النهار اس قسم اختلاف خو به مخې له راځي نه او کراغې بس دا بیټریو ته نیسه که نه، په دې به ختمیږي. دا مفسرینو څومره اختلافات دي ټول به دې سره دفع کیږي. نور دلته کې چونکې تفسیر اول مونږ تفسیر بالمنقول وته وایي، نو تفسیر بالمنقول د منقول چې کوم شرایط دي عادي هلته احادیثو کې ویلي دي، دلته دي خپلو مصولو کې ذکر کړي دي، خو بس هم هغه قاعده ده چې حدیث دی دلته کې ته تفسیر کوي د قرآن په اقوالو د نبی. نو اقوال د نبی څه دي؟ حدیث دی، بل څه شی خو نه دی کنه. نو د حدیث دپاره به شرایط هم هغې چې کوم دی هلته ویلي په حدیثو کې، دارنګه د صحابي د قول د پاره هم هغه شرایط چې کوم هلته ویلي دي، دا خبر لږ ذهن نشین کې.
او تابعی قول د پارم په کې دغه واچو ابن حجر ال تشریع شرع کې دا خبره تفصیل سره ذکر کړی ده. او حدیثو کې عمر اولی چې ته حدیث ویل کیږي زیاده حدیث کم قسم ده هلته ول بیا اقسام جوړ کړی دي. نو دیو جن دا تعلق به هلته وي خو کومه خبره چې مشهوره ده نو دا واقع کې دا داسې چې یو خبره اوس دلته مونږ وکړله خدا خو هلته شته کنه چې د صحابي بعضی اقوال دا به په حکم د مرفوع کې وي نو هلته ولا هغې خپله مثال ذکر کوي او دلته کې دا تفسیر دا هغه ذکر کوي چې تفسیر د صحابي دا په حکم د مرفوع کې دی تفسیر الصحابی فی حکم المرفوع یو پکې دا شو دویم پکې دا دی چې هلته کې محدثین وي په اعتقاداتو چې کوم احادیث د عقایدو سره متعلق دي یا د احکامات شرعیو سره متعلق دي نه یې کې مونږ سختی کړې ده او چې کوم فضایلو سره دي یا واقعات سره دي یا تفسیر سره دي نو تساهل نه فيه مونږ دې کې لیک تساهل نه کار اغستلی دا مختلف تعبیرات د محدثینو دي او سره د مفسرینو دي لکه څنګه چې هلته کې په بازی نه پوهیږي چې هلکه تساهل نه څه معنی ده تساهل نه دا معنی چې بس ته وایه چې څه دي وویخه نه تساهل نه مقصد دا چې جرع او تعدیل قوانین یې په دغې دو مقاماتو کې سخت کړي دي او په دې نورو دوو کې سخت کړي نه دي دا معنی ده هغې نو فضایلو کې ولې نه سختي هغه هلته ځان له وایه دلته کې ولې نه سختی دلته وجه دا ده چې مسله خو قرآن ذکر کړې ده مسله قرآن ذکر کړله کنه خو حدیث کې وضاحت کوي صحابي وضاحت کوي نو دې وجه نه محدثین وایي چې زه تساهل نه کار واخله ولې چې ته وسو حدیث باندې په هغه غز راخ کې چې کوم هلته په احکام او عقایدو کې دی نو دې بس کوي او ځان نه به تفسیر کوي کنه یا به د شیخ تفسیر رالی د امام تفسیر براخلی نو چې هغه رالی خو د هغې په نسبت دا حدیث صحیح دی کنه ضعیف حدیث تحقیق چې دا څه شی دی هغه خو ظاهره دا دی چې دا د رسول خبره ده خو د احتیاط په بنا باندې چې کېدی شي دې سړی حافظې کار نه کړي کېدی شي یا سړی خطا شوي او کېدی شي والا خبره ده نور خبره خو هغه صراحتن رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منسوب کوي کنه نو تفسیر کې دی وجنا هلته کې اصولیانو ویلي محدثینو ویلي دي چې ضعیف حدیث کار کوي د هغې به دا معنی هلته ضعیف کې بیا ډېر اقسام دي اوس دلته تاسو د اصولو د حدیثو تفسیر نشم کولی خو صرف دا یو خبر لږه ذهن نشین کې چې دا هم هغه ځای نه راغلی دی خو دلته کې وضاحت په دې مناسبت شوی دی چې دلته ضرورت دی نور دا خبره ده د هغه ځای د اصول الحدیث ده نو هلته کو تفسیر د حدیث په حدیث سره کوي بیا پکې دغسې قاعده لاګو کړې ده او کو تفسیر د قرآن په حدیث سره کوي بیا خو پکې هسې هم دغه قاعده را خو ده د دې باره کې خو دې خبرو باندې سوچ ماته وي دا فرق راوستل جدایی راوستل دلته پکې نور څیزونه راننوتی دي ضعیف حدیث سره موضوعی را ننوتی دی هلته احادیثو کې اسرائیلیات را ننوتی دي بیا د اسرائیلیاتو رول را ننوتل د هغې وجه اصل کې احادیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمیل حدیثو عن بنی اسرائیل ولا حرج دا قاعده محدثینو اصل کې د دغه ذهن راغستې ده چې دا د بنی اسرائیلو واقعات لکه قرآن ذکر کړي
احادیثو کم بعضی مواقعو کشتا دے امام بخاری دیر واقعات را نقل کردی مرفوع حدیث کی چھ رسول صلی اللہ علیہ وسلم داغی بیان کردی نکو داغینا علاوہ تاتا دا یو یہودینا دا یو نصرائینا بالمشافر را نقل شو یا پا داغ طریقہ چکم دا نقل دا پا غیر را نقل شو نوی وای رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولا حرج دے کہ سبنا نشتا دے دے وجنا د صحابی خول لا د تابعی خول لا اعتبار ورکړی شو چې اسرائیلیات پکې قابل قبول دي نو د دې قول پکې ولې نه دی دې ته مفهوم بل اولا وي خدا صرف د وضاحت د باب نه وي ګوري اصل بدل ته نه جوړي دا و سره یاد ساته چې یو اصل به جوړیږي نه اصل شته خو تا سره وضاحت نشته دی نو وضاحت په دغه امور باندې کیږي دغه معنا دا ده ډیر د کولو ذهن خبرې دي نو یو ته غلطه فائده واخلي دا فرقونه کول ډیر مشکل دي نو دغه مناسبت باندې د تاسو تفسیرونو کې تفسیر بالمنقول پاره کې با د مرفوع حدیثنا علاوه د صحابو د تابعین او اسرائیلیات دا درې بګوره هغه وجه اصل کې دا شو خو دې کې به غټه قاعده دا ملحوظ کې چې په دې درې واړو کې چې ته اصل خو نه جوړیږي نو کوم مستقل اصل جوړاو چې دا غي په دغه دواړو کې قران او حدیث کې اصل نو هغه بیا قابل قبول نه دی کو قران او حدیث کې یو اصل شته او د وضاحت کوي او نور سره متعارضم نه دی نو بیا قابل قبول دی او دومره مشکل کار دی اصل کې دومره په نفسي احسان خو نه دی کنه دا تقابل کول دا پکې د ډول نو مشکل دی بیا به ورپسې ګرځي چیرې صحابي دا خبره کړي یا تابعی کړي یا اسرائیلیاتو کې راغله نو آیا زمونږ دین کې داسې مسله بل شته دی داسې اصل شته دی داسې قرآنی آیت یا دا سی حدیث صحیح چې دا د هغه سره ټکراو دی او کو نه دی دې ته تتبع وي دې ته تحقیق وي دا تحقیق اصل کې کار د علماو دی نن سبا د علماو کار دا دی چې دوی به څه کار کوي تحقیق کول دا د عالم کار دی قرآن او احادیثو کې څه بعضي مولیان هغې د غلوې نه کار اخیستی دی تحریف یې کړی دی عالم برازی دا بلر کئی و تاویل الجاہلی بعض جاہلان و اخم پد منصب ناستی غلط تاویل کڑا دے خوا اب ہم لر کئی و انتحال المبتلین بعض مبتدعین باطل پرس خلق آگی غلط نسبتون دین تکڑی دا بلر کئی خوا دا دری کارون دا عالم دی خوا یہ عالم بکی سکار پاتی خوا عالم بکی دا کار دے کنا نو تفسیر کې دغه سيزونه شوي دي درې واړه واقع شوي دي تحقیق نه بعد درې سيزونه دالي دا سلور کارونه دي علماو پر موږ به شي او سر زموږ سیوا داري چې موږ ترجمه کو دا ترجمه غو نه وکنه په خوا دا پکې زموږ سیوایي کار دی نو دا سلور اصولو د تفسیر نو بنا په دې ستاسو ذهن ته خبر راغله چو قرآن خپل مفسر دی چو تفسیر کې مفسر شه کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم اول مفسر دی په مخلوقاتو کې کنه بیا دویم رتبه کې صحابه کرام دي او دریم رتبه کې تابعین دي بس خبر اخلاص شو دروازه بند شو بل چا تفسیر قابل قبول نه دی وروسته چې علماو کوم خدمات کړی دي کنه نو هغه دا سلور قسم دي چې کوم ما تاسو ته ذکر کړل د وروسته علماو کار دغه دی دا تفسیرونه چې ګوره دا ټول د دین مشهور دي
چې اول تفسیر د قران بل قران کړه به تفسیر د قران په احادیث کړه ده به تفسیر د قران په اقوال د صحابه کړه ده به په اقوال د تابعین کړه ده دین بعد چې پکې سګوري دا به دا سلور خبري خدا سلور مخ اوس راغله لا دا ته ځان لوم اصل کې د غدری دي د مفسرین ټول په یو بل ردود کوي کنه ناغه د دې دریو په مناسبت باندې دا په یو بل پسې روان دی یو په یو رد کوي بل په بل رد کوي یو یو خبره کوي بل بل کوي دا غي وجه اصل کې ده نو دې سره زمونږ ذهن ته دا راغلل چې مفسرین خو بس دغه دغه دروازه بند شول اوس مونږ څنګه وایو چې فلان کې مفسر دی فلان کې مفسر دی قرطبی مفسر دی ابن کثیر مفسر دی تاس دنیا تفسیر دی سړی حیران شي خا نو دته کې به مفسر په معنا د ناقلینو د باب نه چې د مفسرینو اقوال را نقل کوون کړي نو دته کې د نور مفسرون ته په دې اعتبار مفسرین ویلي دي چې دا اقوال د مفسرون را نقل کوي او سره دا نور کارونه کوي نو چې څوک پاغي کې د ټول نړوان دی ډیر ځان کړول دی هغه عظیم دی په نسبت دا چې چا ځان ډیر نه دی کړول دا غي ته مفسرین په دغه معنا باندې ویل کی نور دا باب خو دغه ته ودرېد دیکھ جریان نشته دی آد تک فتوو کې په باب د فقه کې شته دی او کو نشته دی هغه ځان له مسله دلته کې د دې سره اتفاق نشته دی چې مونږ دا خو یو شی دا هغه دی متفق شي نو بیا خو بنا په دې د فقهاو قول صحیح شه کنه چې هغې وایي د اجتهاد دروازې بندې شوي دي مونږ وایو نه آد تک لږه مسله شته دی په دې باب کې چې د اجتهاد دروازه بنده ده او کونه ده بنده دلته په دې کې واقعي کې فرق شته دی حتی د اکثرو قول دا دی چې نه ده بنده نو د عالم مفسر کار چې کوم سړی د قرآن سره تعلق ساتي تفسیر سره تعلق ساتي دی چې تفسیر کوي په دغې څلورو طرقو باندې به کوي پای کې بم د ترتیب خیال ساتي خو هغه اول دو کې اختلاف دی او د وروستو کې اختلاف نشته دی چې تفسیر د قران په قران او تفسیر د قران په احادیثو دی کې خو هغه سي اختلاف د شوافی او احناف دی خو تفسیر د قران په قران او تفسیر د قران چې په احادیثو شته بیا به د صحابي تفسیر ته ضرورت نه وي دا به سره یاد کیا دا الته کې فقهاو او محدثینو دا مسئله چړلې ده کله کله اوس بعضي مرګري ته پوسو کی جی چې یو موقوف حدیث ته بل طرف ته مرفوع ده او خلک وی تعارض دي کې تعارض کوم ځای نه راغی دا تعارض نشته ده تعارض کې شرط دارې چې قوت کې به مساوي وي نو موقوف او مرفوع کې خو مساوات نشته ده کنه دغلته تعارض دی ته تعارض نه وایي نو دلته هم دغه ترتیب دی چې صحابي تفسیر ته به اله ځای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تفسیر نشته دی او دریم نمبر کې به هم دغه شي چې د تابعي تفسیر ته به اله ځای چې د صحابي تفسیر نشته دی او استاد ضرورت دی دا ترتیب به هم پکې ملحوظ کوی بعضو باندې دا ترتیب ګډوډ شي فقاو باندې د غسی ګډوډ شي موقوف حدیث یا غسی او مرفوع ته معلوم نه دی یا الته سو وصول د شیخ دي چې راغلی د وجه خدای راغلی ده نو دا وروستو علما تحقیق کوي چر دا خو انسانانو خدای ته راغلی ده د دې اصول په بنا باندې به تحقیق کوي دا داسې اصول دي کنه چې دې کې تاته د ارشا خدای خي چې په دې باندې روان دي او چې دینه وړ دی په خپل هم خطا کیږي نو د وروستو علماو پس د دې د اقوالو را نقل کولو نه کار د غدری دی او زمون کار وسره سلورم دی چې زمون ترجمه کوو ځکه عجم
کتاب باندې پوهه دا ګوره ګران کار دی. نو کتاب کې اوس مسئله لیکلې در واغسته لکه کتاب کې مسئله کې هغه حقیقت وګوره، پسې منظر وګوره، لاحق سابق وګوره چې حقیقت یې څه دی. سلمان فارسی رضی اللہ عنہ را نقل دی، محدثین را نقل کړی چا خو فارسی وصل کې، نو چې دې علاقو ته راغی نو دا فارسی کې د بعضی صورتونو ترجمه کړی ده. نو دې وجنه مطلقی ترجمې نه انکار کول دا خطا دی. دا امت لگ احتیاط نه کار اغستو، خوشاولی اللہ رحم اللہ دا اولنی اغا شخصیت تے چھتا دا اقدام کو چھ عجمی تے دا قرآن کریم ترجمہ اکر لکھ لکلی دا اول نے انتہا آخر پوری ابتدا نے انتہا پوری دا کار اول هغه وکړو. د ده نه مخکې زموږ علم کې نشته، کېدی شي الله عالم دی لکه عجمي ده زموږ علاقې خولی دي نه علاوه نورې مشته دی که نه مغرب کې وګوره کېدی شي وي، خو زموږ علم کې دا دي چې اول شاول الله رحم الله په دې علاقو کې د قرآن ترجمه چې کړې ده نو دا اولنی شخصیت دی چې د قرآن کریم ترجمه فارسی ته وکړله. دې نه مخکې دا علاقې وسرلو، په دې علاقو کې دا کار چا نه وکړی. ډېر لوی لوی اجتهادات دي، جزاه الله خیره، ډېر لوی خدمت یې کړی په دې علاقه کې. قارة الهندية چې ورته وایي، د افغانستان، پاکستان، هندوستان، بنگلہ دیش وغیرہ، دا موږ کې یو ټول. نو دې کې د هغه خدمات ډیر دي، یو خدمت دار چې دا د قرآن کریم ترجمه وکړله فارسی کې. هغه وخت کې چا اختلاف کړی یا نه کړی، خو وروسته پہ ټول متفق شو چې او دا جائز دی. اوس خو پہ عربو متفق تھی، اس دائیو اجماع پدی باندے دا چی دا قرآن کریم ترجمہ بل لغت تا عجمی لغت تا کول دا جائز دی، دا دیو مقام دی. نوکو سوک دیکھی اختلاف کئی آوی دا ناجائز دی، نو دا سڑی خرق اجماع کئی. او بل دا چی ضرورت تے نورم گرنو جو علماء ذکر کری دی. نو د دې جواز کې اختلاف کول دا اصل کې د جاهل سړي کار دی. امت په دې باندې اجماع کړی دا چې عجمی ته د قرآن ترجمه کول دا جایز دی، بلکې باید ځینو کې ضرورت دی، واجب دی.